لا بي دوستانو بدي ټکی حزن نه پیغام ټي او ام ټوم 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 دا ټوم دا ټوم دا مونږ پیژنو نور زیته دا شیر کله پټ شیر کوي د نور زیته لا شیر کې دا څوک دی تی ووالی پم ټوم تیری پتا میم تام تام تاسو نور زیته شیر کوي در شیر کې تاسو نور زیته شیر کې دا څوک دی سادیا لائف بند ہے دوستان گفٹر دے کشی وے نو لائف دے نور جی شریک اور دے شی تریس تے نور جی تا دل تبا یو لگا لکھ رہے دا جیرے دے دا دے دے مسٹر تم دے جیرے دے جیرے کر کے چھپن میں چینج کر لے مسٹر تم دے ترا ماته ایډی را لګلی ودا ځان سره فالو کته ماته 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 دا شی دا جی دی ترې سه هو دا د دم په ماس کنیکشن سره نه ولې خدا خو به ما مو غوي ودا څه ته ځامن دی او رښتیا ایجنسی دا نه دا ایجنسی موجود د ایجنسی ولا سره مې اندي موږ دا په ماس کنیکشن سره بیا راځو نه ما ست خبر وته دل نو ټیک ټاک است په ماسک شان مونته بسوي هغه چې چاسره کاري غره نيسي انورزه والا کرا ته دټل کو نه کتل ته ځای ځما کار ورې زدا ځان ته ولېګم زه دا لېګم دا تی څنګه را لېګي کني ځا خپل ځان ته ولېګم ورا غوسره به موږ غیږو ته مونږ په ونه غیو د نسړی زمانو او د نسړی زمانو زرا خلم او ما په وغه وي خیری ښه عثمان ولی کہہ رہا کہ مجھے ایسا نہ ہو کہ وہ اٹھا لو ساتھ عثمان اپنا پارٹنر لے آؤ سال آتی ولی ابھی تم دونوں کی ایسی کی دیسی جاؤ تو ساتھ ساد یس السلام علیکم آجا ان دونوں کی ایسی کی دیسی ایسی کی تیسی ٹھیک ہے تیری پنشمنٹ یہ پیلے ماسک کے ساتھ ہے ہمارا ولی اللہ کے ساتھ ولی اللہ پنشمنٹ تم پنشمنٹ نہیں کرتا ہے کیوں گئے سب بڑا بڑا گفٹر کو لائف شیئر کر دو پورا یہ تیری ماں کو بھی نقصان نہ رسے گی نہ چاہ کرو سانشتہ ستا مڑا تم رکٹ گیمو کو یہ کون ہے ٹام ٹام ڈیکن ہیری اوکے سب خودی پا گوتو ور کیتا والا یہ دا چیری دے ٹک ٹاک والا ولی زور لگا ولی سب کا سب آ جاؤ یار سب ٹام سوکھ دے زیا مدمانی ٹام دے نو کلک کا دوبارہ سے دوبارہ سے وہ آئے گا ایجنسی والا دوبارہ سے دوبارہ سے ڈبل بڑا آئے گا گائز ایوریبڈی ڈبل ٹین ارے گزب دی اس برابر جے ایجنسی والا قران میں دا جیری دے دیکھ اتنا تب آ کے گے بڑ گیا بڑ گیا اگر یہاں پہ گالی گلوچ ہو رہی ہے تو جاؤ ہوتی ہے اگر تم لوگوں نے گالی گلوچ ہی کرنی ہے تو بھائی کرتے رہو گالی نہیں دیتا ہے کسی کو کوئی نہیں روکے گا جاؤ گالی گلوچ شرم نہیں آ رہی ہے گالی گلوچ کرتے ہو شرم
اے جیری تے سڑی بچے ش تو بھی اباسا انا بزو اس خزور عقل ملا سبا در بانی ویڈیو جوڑو متم شاد نہ ور خطا ش نا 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 توبہ اباسا توبہ اباسا زر کوا توبہ توبہ یار دم کور کے ورور میں رانے کڑے وادر زتلم پلار تے مل من توبہ ودون توبہ بھی مرا اس بغل ویڈیو گانے ور کس کو نہ ور گیا یار توبہ والا یار بسم الله الرحمن الرحيم پچا پس نہ خاندم دز نه دغه والا مارا ونی سی اسنه تا چا پر خپل تا چولی سمارو کا نو زغه ایجنسی نه یوس کو نو زغه می استعمالوم نو تا چیکلی چی تیرا نی ولی ما غا لگا لا غا شوا بے گانے لگا لا انج شوا والله غیر سر شه تمام انا کنا غا غا لگی سور زرا شه زګه می دایبل اکاؤنٹ جوړ کو دغه دغه سوکشتم نه ما سر والله پلیز خبر نہ بنا داراضی پکے میرے تا کلے جوڑی گی نشتا پتہ مشکل ہے تا خو ز پے مسیم و سو پے مستے وے وا سو پے مستے و منگا کولی برشن کو د کولی برشن بچیا اور بزما ویڈیو گانے ٹول پر دے شکل کے راضی تبے و گورے جینا کو سرم او دی الگ سے چل کڑے ہوں دغو بل دغو بلا غلان دغو بلا کاتا دا یار ازم او دس کی گرزم ٹک ٹاک والا ما تو چیشے ہوں زما کو تا دلاسا ہو شو زما تا دلاسا غرق شو دمی لگڑان اور دمی لگڑان کو تا دلاسا غرق شو اسن بہ دے دمی لگڑان اور لو میدان کو گدا گور زنیت کے سپائم تے تلے وی لیب دی بن کڑے ما نخ کتے شو ما پوری خبر سٹارٹ کڑی وی ما تا خبر کړي دي مته خبر و اور ما وی ما ویډیو غانه وکړلې نو هغه ما ته څه کوي ځنې کې نو وره یار ولی اولاد لې د صفای ولا ټیک ټاک والا تم په درځ نه نسړي بچي د نیت نه صفای ایس خبر نه سټ پېشي سټ پېشي زګنې دوه خوږې جنې کې راخي جو تا سره څو خبرې نه کوي برو کای ما سره ټول دنیا کوي یا خیر جمعه خیر زما